او چې تر څو پورې مې دغه حال وي ذهن سزي به چېرته بل ځای کېږي تجربهګاه به د پښتون ځمکه وي مونږ ته به دغسې پنسیله کوي په اوږو دغسې به وړو جنازې مونږ به دغسې ژړوو جنازې لنډ نظم ده عنوان یې ده ما د دیوانو بدشاهي ولیده ما د دیوانو بدشاهي ولیده انما ما د یو هوښیار د خولې نه انما ما د یو هوښیار د خولې نه یوه ورځ یوه دا خبره واورېدله چې اختلاف د جمهوریت حسن دی د خیال اظهار د هر وګړي حق دی خو ما چې وروسته په دې سوچ شروع کړو نو زه په دې نتیجه ورسېدم چې په مغرب کې دا امکان لري خو مشرق کې لوبه د بدله غوندې د حق کیسه دې که له خولې ووته د حق کیسه دې که له خولې ووته نو ته چې خپل ځان ته خبرېږې ګله یو څو پیریان په تا راغلی به وي د پاکه ژبه چې د حق پرې وایې ستا دغه خو لاندې راغلی به وي خولو به دې ماته یا ګنډلی به وي د حق کیسه دې که له خولې ووته نو ته چې خپل ځان ته خبرېږې ګله یو څو پیریان په تا راغلی به وي د پاکه ژبه چې د حق پرې وایې ستا دغه خو لاندې راغلی به وي خولو به دې ماته یا ګنډلی به وي په یو ډیران د یو غدار په صفت په یو ډیران د یو غدار په صفت د کم فروش او بیکار په صفت له خپل ځانه به بې حاله پروت یې او وران به لیلې د ځنې خاله پروت یې په یو ډیران د یو غدار په صفت د کم فروش او بیکار په صفت له خپل ځانه به بې حاله پروت یې او وران به لیلې د ځنې خاله پروت یې بیا ستا په یاد کې یو څه ګرمې اوښکې بیا ستا په یاد کې یو څه ګرمې اوښکې ستا په مزار یا به جلسه کې پرېوځي ستا د ژوند باب به په همدې ځای بند شي خاورې د کور به د ستوني خوند شي او دا په دې چې موږ بې حصه کام یو او دا په دې چې موږ بې حصه کام یو یوازې ځان وینو او بل نه وینو هر څوک لګیا دی خپل ځان ژړوي په خپل سر د هر صدر غړوي سو د بل غم مو خپل شمارلی نه وي سو مو د کام غم ژړولی نه وي او چې تر څو پورې مو دغه حال وي ذهن سزي به چېرته بل ځای کېږي او چې تر څو پورې مو دغه حال وي ذهن سزي به چېرته بل ځای کېږي تجربهګاه به د پښتون ځمکه وي مونږ ته به دغسې پنسیله کوي په اوږو دغسې به وړو جنازې مونږ به دغسې ژړوو جنازې